بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې خبرونه پیلوم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړونو اصلاح. درنو اوریدونکو، د الله تعالی د مینې بل دلیل خپلو مسلمانانو بندگانو سره دا دی چې د الله په مبارکو نومونو کې چې کوم نومونه د رحمت څرګندونه کوي، له هغو نومونو څخه چې پکې سختي او انتقام یاد شوی دی ډیر دی. یعنی د الله په مبارکو نومونو کې چې کوم نومونه د رحمت ښکارندویه دي، له هغو نومونو څخه چې پکې سختي او انتقام یاد شوی دی، دا د رحمت نومونه ډیر دي. ځکه الله مهربانه بخونکی، د توبې منونکی، تیرېدونکی، رووف، ودود، صبور، کریم او شکور دی. دا ټول د محبت او دوستۍ مفهومونه رانغاړي. کله کله ګورو چې د قرآن کریم په آیتونو کې له دغو نومونو څخه دوه نومونه یو بل پسې یادیږي. هیڅکله باید ګمان ونه کړئ چې دا مترادفه او هم معنا صفتونه دي، ځکه هر نوم د مینې په ځانګړي اړخ باندې دلالت کوي. په سورة هود کې نویم آیت کې الله رب العزت د شعیب علیه الصلاة والسلام له خولې فرمایي: ان ربی رحیم ودود، بشکه چې زما پروردگار زما رب مهربانه او مینا پاله دی. د مهربانه او مینا پاله ترمنځ ډیر زیات تفاوت شته دی. داسې لکه یو شتمن یو سرمایه داره چې یو بیوزله ته خوراک ورکوي، او یا یو شتمن خپل ملګري ته خوراک ورکوي. نو څوک چې بیوزله، فقیر او مسکین ته خوراک ورکوي مهربانه دی، او څوک چې ملګري ته خوراک ورکوي هغه مینه پاله دی. نو مهربانه تا ته دربخي په دې چې اړتیا لري، او مینه پال تا ته د دې لپاره بخي څو مینه همداسې په ځای پاتې شي. ان ربی رحیم ودود، د ودود په کلمه کې فکر وکړي. کله چې وایي فلانی ډیر مینه ناک دی، معنا دا چې هر کله تا ویني در سره په مینه او محبت چلند کوي. نو د الله رب العزت په نومونو کې دی د هغه نوم په اړه څه نظر دی چې هغه ډیر مینه پاله دی، ودود دی. یعنی هغه څوک چې له خپلو بندگانو سره مینه کوي، د خپلو مسلمانانو بندگانو سره مینه کوي، او هغوی په خپل رحم او مینه کې ډوبوي. راځئ د الله رب العزت د مینې او دوستۍ ځواب د الله رب العزت په طاعت او عبادت باندې ورکړو. دا نه چې د الله رب العزت له حکمونو او د الله رب العزت له اوامرو څخه سرغړونه او سرکشي وکړو. همدارنګه له موږ سره د الله د مینې بل دلیل دا دی
چې الله زمنګ نه غوښتنه کوي او منګ حڅوي چې دربار ته دعا وکړو څو زمنګ التیاوي پوره کړي زمنګ ګناهونه را ته معاف کړي. په سورۃ غافر کې شپیتم آیت کې الله رب العزت فرمایي وقال ربکم ادعونی استجب لکم، ستاسو رب وایي ما نه غوښتنه وکړئ څو یې درته پوره کړم. همدارنګه د ترمیزی او د ابن ماجه حدیث دی، راوی د حدیث ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل څوک چې له الله څخه څه نه غواړي الله رب العزت پر هغه غصه کیږي. څوک چې له الله څخه څه ونه غواړي الله پر هغه باندې غصه کیږي. نو هغه ستر ذات پخپله غواړي چې دربار ته یې د دعا لاسونه پورته کړي. کله چې ته له انسانانو څخه څه غواړې او ټینګار کوې درنه ستړی کیږي، کیدای شي درباندې غصه شي، مګر هر څومره چې د الله دربار ته ډیر ټینګار وکړې تا زیات خوښوي او ستا التیاوې پوره کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله يحب الملحين في الدعاء، الله تعالی په دعا کې ټینګار کوونکي خوښوي. نو راځئ د تضرو او د عاجزي لاسونه خپل رب ته پورته کړئ. خپل الله تاسو سره وعده کړي وقال ربکم ادعونی استجب لکم، د خپلو ګناهونو بخنه د خپل رب نه وغواړئ، په عاجزي سره الله درته معاف کوي او په ژوند کې چې کومې اړتیا لرئ د هغو د پوره کولو غوښتنه هم خپل رب نه وغواړئ. همدارنګه د ابو داوود، ترمیزی، ابن ماجی او د مسند احمد حدیث دی، راوی د حدیث حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل ان الله حی کریم یستحی اذا رفع العبد الیه یضیه یدعوه ان یردهما صفرا خائبتین. الله تعالی حی او کریم ذات دی او لدی حیا کوي چې د هغه بنده لاسونه چې د التیا په غوښتنه کې د هغه لوري ته اوچت کړي، او لدی حیا کوي چې د هغه بنده لاسونه چې د التیا په غوښتنه کې د هغه لوري ته اوچت کړي دي او له هغې یې پوره کې د غواړي تش او ناهیل ستانه کړي. ته په پوره اخلاص سره په پوره صداقت سره الله ته لاسونه لپه کړه، الله رب العزت تا ناهیلی نه پرېږدي، الله رب العزت د دعا درته قبلوي. همدارنګه د الله د مینې بل دلیل خپلو مسلمانانو بندگانو سره دا دی چې هغه خپل مسلمانان بندگان په زړه آرامه او ډاډمن ګرځوي. زه تاسو ته یو آیت وړاندې کوم چې ترې دا احساسولی شئ چې الله غواړي موږ ته د زړه آرامتیا راکړي. په سورة انعام کې 45 آیت کې الله فرمایي كتب ربكم على نفسه الرحمة، ستاسو پروردگار پر ځان رحمت او مهرباني واجب کړی ده. همدارنګه د بخاري او د ترمذي حدیث ده، راوی د حدیث ابو هريره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل لما قضى الله الخلق كتب عنده فوق عرشه ان رحمتي سبقت غضبي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې الله رب العزت د مخلوقاتو له پیدایښ څخه فارغ شو، د خپل عرش برسیره او ځان سره ولیکل مهرباني مې پر غصې مخکیوالی لري. اوس د الله رب العزت په کلام کې په دې آیت کې لږ فکر وکړئ. په سورة بقره کې
یو سلو پینزه اتیایم آیت که الله فرمای یورید الله بکم الیسر ولا یورید بکم العسر. الله تعالی پر تاسو آسانی غواړي، پر تاسو د سختۍ غوښتون کوي نه دی. همدارنګه الله تعالی په سوره نساء کې 28 آیت کې فرمایي والله یرید ان یتوب علیکم، الله غواړي چې ستاسو توبه قبول کړي. همدارنګه د الله په کلام کې په سورة نساء کې 28 آیت کې لک فکر وکړئ، هلته الله فرمایي یرید الله ان یخفف عنکم، الله غواړي چې پر تاسو کار آسانه کړي. د احد له غزا وروسته چې کله صحابه کرام له غزا څخه ستانه شول، له دوی څخه اویا کسان شهیدان شول، سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه هم د دوی په منځ کې و، او پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپله زخمی او ټپي شوی و. ټول ډیر ستړي ول او په سخت روحي وضعیت کې اوسېدل چې دغه آیت نازل شو. د سورة آل عمران یو سل نه دیرشم آیت ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ورپسې یو سل څلوېښتم آیت إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. مکم زوري کېږئ، مخفه کېږئ، تاسو لوړ یاست، تاسو غالب یاست که په رښتیا مؤمنان اوسئ. که تاسو ته کم ټپ رسېدلی وي، هغوی ته هم ستاسو په څېر ټپونه رسېدلي دي، او موږ دغه ورځې د خلکو په منځ کې بدلوو رابدلوو. وتلک الایام نداولها بین الناس. نو د الله رب العزت د مینې او دوستۍ یو دلیل دا دی چې هغه خپل بندگان په زړه آرامه او ډاډمن ګرځوي، لکه چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام احادیث او د الله رب العزت د کلام نه آیتونه مو واورېدل. همدارنګه د الله رب العزت د مینې بل دلیل خپلو مسلمانانو بندگانو سره دا دی چې هغه خپل جنت تیار کړی دی. قدسی حدیث دی چې بخاری او مسلم د ابو هریره رضی الله تعالی عنه په روایت سره را نقل کړی دی. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې الله فرمایي خپلو نیکو بندگانو ته مې داسې ځای تیار کړی چې نه سترګو لیدلی او نه یې غوږونو صفت اورېدلی، نه د انسان په زړه کې ګرځېدلی. آیا اوس د الله رب العزت په مینه او محبت او دوستۍ باندې پوه شوی؟ راځئ چې د الله د دې مینې او محبت ځواب د الله رب العزت په طاعت او عبادت سره ورکړو، د الله د حکمونو پابند شو، د الله د اوامرو پابند شو، ژوند د قرآن او سنت په رڼا کې تیر کړو، ګناهونه پرېږدو، ترڅو الله رب العزت موږ او تاسې د جنت وړ وګرځوي. ښایي ستاسو په ذهن کې دا پوښتنه وګرځي او دا پوښتنه وکړئ چې کله الله موږ سره دومره مینه او محبت لري، نو دا ټولې سختۍ او مشکلات د څه لپاره دي؟ ځواب یې واورئ. کله کله الله رب العزت تا مبتلا کوي، په تا باندې امتحان راولي، څو د ګناه له ترسره کولو څخه لاس واخلي، او دا ستا په نسبت د الله رب العزت د محبت وجه ده. الله تا په خپل امتحان کې راولي، په سختیو، تکالیفو او مصیبتونو کې دې راګیروي، د دې لپاره چې له ګناه څخه لاس واخلي، او د ګناه نه ستا لاس اخیستل دا د الله رب العزت د محبت وجه ده تاسر. همدارنګه
کله کله د یوې ګناه د بخلو په خاطر چې د هغه ګناه په خاطر اور ته اچول کیږي. الله رب العزت تا باندې امتحان کوي، تا په بلا کې ګیروي، او دا ستا په اړه د الله تعالی محبت کار کوي. ځینې وخت الله رب العزت په تا باندې امتحان کوي څو د نعمت شتون تا ته در په زړه کړي، او د هغه په مرسته دا درکړي چې څه درته پیښیږي، نو بیرته ګرځي څو هغه زړه ته وسپاري او منندوی اوسي. دا له تا سره د مینې او محبت لپاره ده. کله کله هم د دنیا د حقیقت د درک لپاره تا په مصیبت کې اخته کوي، څو د جنت او د الله د دیدار په مینه کې اوسي، او دا هم ستا په اړه د الله مینه او محبت ده. کله کله جنت ته له محاسبې او حساب پرته ستا د بوتللو لپاره تا په مصیبت کې ګیروي. الله تعالی په سورت الزمر کې لسم آیت کې فرمایي: انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. بېله شکه صبر کوونکو ته د هغوی اجر او ثواب په پوره اندازه او بېله حساب څخه ورکول کیږي. او بحساب اجر هغه اجر دی چې الله تا جنت ته داخل کړي، د الله تا سره وعده کړي. که ته په مصیبتونو باندې صبر وکړې، بدله یې له الله نه وغواړې، الله به دې بېله حسابه جنت ته داخلوي. ته به وایې په دې کار سره تا ته ځانګړتیا درکوي، ځکه الله تا خوښوي. الله غواړي جنت ته لاړ شي، نو د دې لپاره تا په مصیبتونو او سختیو کې راګیر کوي چې په هغو باندې صبر وکړي او الله ته رجوع وکړي، او الله رب العزت تا ته بېشمېره او بې حسابه اجرونه درکړي. تاسو د پیغمبرانو علیهم الصلاة والسلام ژوند ته وګورئ. نوح علیه الصلاة والسلام تر ریشخند او ملنډو لاندې نیول کیږي، هغومره تر وهلو او زورولو لاندې نیول کیږي چې هوش له لاسه ورکوي، مګر دغه کار ورسره د ژوند په کمه موده کې پیښیږي. د کښتۍ په مرسته ژغورل کیږي او دښمنان یې له منځه ځي. ابراهیم خلیل الله علیه الصلاة والسلام په اور کې اچول کیږي، مګر لږ وروسته له هغه څخه درناوی کیږي، او په عالمیانو کې درنښت او احترام زیاتیږي، او ټول خلک ابراهیم علیه الصلاة والسلام سره مینه کوي. اب الانبیاء دی. دا امتحان چې الله په نوح علیه الصلاة والسلام راوستی و، یا یې په ابراهیم علیه الصلاة والسلام راوستی و، د دې لپاره چې الله د دواړو درجې اوچتې کړي. اسماعیل علیه الصلاة والسلام چې په خپله اراده او د الله د اطاعت په خاطر د قربانۍ لپاره ځان وړاندې کوي، د غاړه ایښودلو او صبر په خاطر د الله له لورې ورته بدله نازله کیږي. د جبرائیل امین په لاس الله د جنت نه ورته په سر رالیږي، د اسماعیل علیه الصلاة والسلام په ځای ابراهیم علیه الصلاة والسلام هغه ذبح کوي. یعقوب علیه الصلاة والسلام د یوسف علیه الصلاة والسلام د لریوالی له ډیر غمه د سترګو نظر له لاسه ورکوي، سترګې کار پرېږدي، مګر دا د لنډ وخت لپاره ده. یوسف علیه الصلاة والسلام ورته بیرته راګرځي. الله تعالی یعقوب علیه الصلاة والسلام ته خپل نظر او د سترګو لید بیا ورکوي. موسی علیه الصلاة والسلام لس کاله پسونه پیایي. د شعیب علیه الصلاة والسلام شپون او چوپان دی، مگر الله رب العزت وروسته له هغه
ده هغه منزلت او مقام لوړوي او هغه کلیم الله ګرځوي الله ورسره خبرې کوي. همدارنګه عیسی علیه الصلاة والسلام چې پاک لمنه موري د حاملتو په حال کې تورنه کیږي، وروسته له لږې مودې خپله او مور د الله په وړاندې د ډېر درناوي وړ انسانان ګڼل کیږي. عیسی علیه السلام د الله پیغمبر او د مور په هکله الله فرمایي: یا مریم ان الله اصطفاك وطهرك على نساء العالمين. زمان پیغمبر سرور کائنات فخر موجودات محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم چې په مکه کې د مکې مشرکینو او جاهلانو د یتیم په نامه رابله او خلکو د یتیم ولی له خاطر ترې څنګ کوه او هیڅ شیدې ورکوونکې ښځې نه وې چې هغې ته شیدې ورکړې وای، چې آخر حلیمه سعدیه پیدا کیږي، ځان سره بنی سعد ته بیایي، محمد رسول الله له ښار څخه شړل کیږي، خو صبر کوي، بیا د الله په وړاندې په تر ټولو ستر عزت مشرف کیږي، هغه په آسمانی سفر معراج ته ځي او په فاتحانه ډول مکې مکرمې ته ننوځي او هغو کسانو ته چې دی شړلی دی وایي: اذهبوا فانتم الطلقاء، ولاړ شئ تاسو آزاد. الله موږ سره محبت کوي، الله موږ سره مینه کوي، خو که کله په موږ باندې سختیانې راځي، مشکلات راځي، مصیبتونه راځي، دا هم زموږ د ګټې په خاطر. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درنه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درنه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خاط بریالی او کامیاب اوسئ. د مدینه هر کوڅه په خندا د خوند سبا او څو رنګ ښکلا، د خوند سبا او څو رنګ ښکلا، بیا که مولای داسې په یو آواز کې، بیا کم اولی دا سپیو آواز کی، بیا کم اولی دا سپیو آواز کی، بیا کم اولی دا سپیو آواز کی، ویل اهلا و سهلا صد مرحبا، دخوان سبا او تو رنگ شکولا، د مدینه هر کوڅه په خندا، د خوند سبا او څو رنګ ښکلا، د خوند سبا او څو رنګ ښکلا. د ژوند لار اسلامي خبرونه. په دې خبرونه کې د اسلام اړوند مهم موضوعات بیانیږي. د توبې په نوم ډیر آسانه کار چې د هغه په مرسته ټول کړي هیر شوي او پریخي ګناهونه بخل کیږي او لمنځه. لویا خدایا توفیق را کړه د سفر د مسجدینو، د سفر د مسجدینو. د خبرونه سهار او ماخام شپږ نیمې بجې لار کوزیا څخه. زړګی میرا وریگی خوب دیدم د حرمینو، خوب دیدم د حرمینو. غاک استودیو هیواد. جمهور رئیس محمد اشرف غنی وایي چې د هیواد په ټولو ولسوالیو سیما د قزاقستان چارواکو تایید کړه چې په مصر کې د سفارت یو کار کوي. اقتصاد افغانی تولیدات د هندوستان په کلکتې ښار کې د مګاد
لوبي د ایرلند کرکټ بورډ اعلان کړی چې افغان لوبډلې سره مګمو لا تازه پیښو خبرو. د هیواد سیمه او نړۍ تازه پیښې د اراکوزا رادیو په هر ساعت خبر کې. سلو سوش پک پزو سراری که اونی سی او بیا او وطنه کی که گئی تر سو پا پچاچو نکی شامل شی اونی زرداله آیفون دولس پرو مکس او میاشتنی داله با ده اپل کسوده که بی سلمه بند افغانستان کم ولایت که موقعیت لری یو هرات دو فرا دیر زنگونا دیر چانسونا ډیر د بسونه په روغتیا وزارت کې د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت خر جوړونې وزارت د احصایې خوب دیدم د حرمینو خوب دیدم د حرمینو رښتینې مؤمن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو درشتنی مومن د خبرونه مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولری او خوشحالی مو په برخوي د دې زه محمد یاسین فهیم درشتنی مومن خبرونه پیلوم قدر من اوریدونکو خبرونه مو په ژوندۍ بڼه ده کولی شئ چې په ژوندۍ بڼه زموږ سره اړیکې ونیسئ خپلې پوښتنې او خپل سوالونه په ژوندۍ بڼه زموږ سره شریکې کړئ همدارنګه د خپلو پوښتنو او سوالونو ځوابونه هم په ژوندۍ بڼه ترلاسه کړئ. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. او رو مهربانی څوک لکه مزه ولې صاحب حمزه ملنن د خپل ته چینو لسوارنه مهرباني وکړو. زما आवाज اوري؟ تاسو مهرباني پښتنه مو راته وای ورور پښتنه مو دا چې کله فرات د سیه مازه کې له ګلن معلومات د صلات تسبیح د مانځ په اړه معلومات
الله مننا مننا خوشحال اوسې دیر زنا د هجران په اور سوځيږي نه ریږي هر وخت می په زړګي باندې وريږي نه ریږي یو څوک د همیشه راته یادېږي نه ریږي هر وخت می په زړګي باندې وريږي نه ریږي چې تر نا جدا فقها او کرام د احادیث پرانا کی د تسبیح د لمانځه طریقه داسې بیان کړی ده د څلورو رکعتونو نیت دی وکړي د تکبیر تحریمه یعنی الله اکبر او د سنا یعنی سبحانک اللهم ویلو وروسته دی دغه کلمات پنځلس واره ووایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر بیا دې اعوذ بالله او بسم الله او الحمد لله او د دې ترڅنګ سورت ووایي د سورت نه چې کله فارغ شه لاسونه به همداسې پر نامه تړلي وي لس واره دې بیا دغه تسبیحات ووایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر بیا دې رکوع ته ولاړ شي د سبحان ربي العظيم ویلو وروسته دې لس واره بیا دغه تسبیحات سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر پر رکوع کې وای کله چې له رکوع څخه راپورته شه د سمع الله لمن حمده او د ربنا لك الحمد وروسته دې بیا دغه تسبیحات سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر لس وره په ولاړه کې وای یعنی په قومه کې بیا د سجدی ته ولاړ شي تر سبحان ربي الاعلى وروسته دی بیا لس وره دغه تسبیحات سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر وای کله چې د سجدی نه راپورته شي تر الله اکبر روسته دی په جلسه کې یعنی د دواړو سجدو ترمنځ بیا لس واره دغه تسبیحات سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر وای او بیا د دوهم سجدې ته ولاړ شي په دوهم سجده کې تر سبحان ربي الاعلى روسته دی لس واره دغه تسبیحات سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر وای بیا د دویم رکعت ته پورته شي تر بسم الله الرحمن الرحیم تر مخه د پنځه لس واره دغه تسبیحات ووایي یعنی د رکعت په سر کې نو څنګه ترتیب چې د دغه تسبیحاتو د ویلو په اول رکعت کې وو همدغه ترتیب یې په دوهم رکعت کې هم دی او په دویم رکعت کې چې کله تر دوهمې سجدې وروسته د اتحیاتو او د تشهد لپاره کینی نو دغه تسبیحات دې هیڅ نه وایي سمدستی دی تشهد او اتحیات اووی نو پر دغه طریقه دی څلور رکعت پوره کړی
او دا خبره باید واضح وي چې په هر رکعت کې 15 او 10 واره تسبیحات ویل کیږي او د څلورو رکعتونو تقریبا 300 واره تسبیحات کیږي او په دغه څلورو رکعتونو کې چې هر صورت خوخ وي هغه دی اوای پروا نه لري لیکن سوره عصر سوره کوثر سوره کافرون او د سوره اخلاص ویل دا افضل دی طریقه علامه ابن عابدین الشامی رد المحتار کی مطلب فی صلاه التسبیح په دویم جلد کې او وشتمه صفحه کې او فتاوای محمودی په اووم جلد کې 250 صفحه کې باب السنن والنوافل په دې کې په تفصیل سره بیان کړی دی هر وخت می پزړګي باندې ورګ نه هېږي اے خدای سکون راکړ کني نور باندې السلام علیکم ورحمت الله مولای صاحب کي جوړ کړاله مننه تاسو خیاست شکر دای شه مولای صاحب خلکې خیرات ده مننه څوک لکه مزه یدو یاری کا را سره پریک شو السلام علیکم و رحمت الله من نه आवाज مو صحیح نه راځي لږ مو ځای بدل کړئ څوک لکه مزه او څوک لکه مزه محمد خان ارمان مې کندهار ولایت محمد خان ارمان مهرباني وکورو کولی صاحب کله ما راپټم د کچېره د چا څخه من څه زسته وي بیا دې را دوه منځنه وکی بیا ور سره پیا چا و باره بیا را وګورئ د جواز ګور ارمان صاحب دغه مسأله موږ په ګڼو خپرونو کې په تفصیل سره څېړلې ده کله چې د یو چا نه د 15 لمنځونو څخه کم قضا وي نو تر څو چې قضایي لمونځ ونه کړي هغه وختي لمونځ نشي کولای او کدا سی وي چې د هغه نه منځونه ډیر قضا شوي دي نو که هغه اول قضایی کوي او بیا وروسته وختي کوي ستونزه نشته او که اول وختي کوي بیا د هغه نه وروسته قضایی کوي ستونزه نشته خو کله دې نه د چا کم قضا شوي وسیږي نو چې وختي یې کړي وسیږي بیا هغه ور یاد شي د هغه وقتي لمنځونو قضایی به هم راوړي السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مننه تاسو ښه یاست مننه څوک لکه مزه عبد الله د پکتیکا ولایت څخه مهرباني ورو ملا صاحب کوم مشر رو چی وی تیغه هغه لږ زیاته شي خو مثلا د کورنا نو دا څنګه ده او بل پښتنه ملا صاحب څنګه ده پښتنه دی بیا راته و کوم د کور مشر چی کنه هغه چې لږ زیاته شي خو مثلا د کورنا زیاته شي دا څنګه ده د لپاره کومه کناستا او کناستا او بل پښتنه ولایت په مال باندې چې کومه دعا ترې یا دعا کومه ده په څه شی باندې کله چې مال الله لوي کنه کومه دعا ورته صحیح ده چې سړی په تیرا کو بسم الله الرحمن الرحیم الله اکبر بس نو سلام علیکم نو چې کله ګټ کور وسی او په هغه کور کې ټول مساویانه حق لري په هغه کورنۍ کې هیڅ چا لپاره دا په کار نه ده چې هغه د ځان لپاره د کور له وسایلو نه یا د کور د پیسو نه زیاته ګټه واخلي هو که د نورو د هغه لپاره د عفو او د بخشش مسأله وسیږي چې هغه ته اختیار ورکړی هغه خپل وکیل ټاکلی وي که ته هر څومره خوري ستا لپاره اجازه ده نو په دې کې بیا شرعي ستونزه نشته السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم ورحمت الله مننه تاسو ښه یاست الحمدلله الحمدلله چې ټول ښه دي څوک لکه مزه ښه اواز دیم صحیح نه راځي لږ د ځای بدل کا مهرباني پښتنه مو راته وای مهرباني
مننه احسان صاحب الله دې خوشاله لره موږ هم خوشاله شو چې په ژوندۍ بڼه مو ستاسو غږ واورید ډېره مننه لاړی کینم ډېره مننه ډېره مننه السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم مہربانی ډیره ستونزه ده د دوی په اړیکه کې سکون را کړکنی نور بلی و نشم خدای سکون را کړکنی نور بلی و نشم دا ژوند حالات مې ورو پورو بدلیږي نه ریږي هر وخت مې په زړګي باندې وریږي نه ریږي یو څوک دی همیشه راته صبر مینوال د اراکوزیا په فیسبوک پاڼه باندې پښتنه را لېږلې د نفلی روجو په اړه باندې پښتنه کړې ده چې په کوم ورځو کې ثواب لري ګورې په اونۍ کې د دوشنبې ورځ او د پنجشنبې ورځ دا هغه ورځې وې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په دې کې همیشه روجه نیولې نو که یو څوک غواړي چې نفلی روجې ونیسي او ډیر ثوابونه ترلاسه کړي نو هغه دې په اونۍ کې د دوشنبې او د پنجشنبې ورځ روجه نیسي ځکه دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سنت دی له ځان نه به تاسې د اونۍ په ورځو کې د روجې نیولو لپاره ورځ نه ټاکئ لکه ځینې وروڼه او خویندې د جمعې ورځ ټاکي که روجې نیسئ د پنجشنبې ورځ او د دوشنبې ورځ او د دې تر څنګ ایام بیث دیر لسمه د میاشت څوار لسمه د میاشت او پنځه لسمه د میاشت دا د ټولو انبیاو علیهم الصلاة والسلام عادت و چې هغوی به د میاشتې دیر لسمه څوار لسمه او پنځه لسمه باندې روجې نیولې ځینې نورې پوښتنې هم د اراکوزیا په فیسبوک پاڼه راغلي خو هغه تکراری دي نه غواړم چې جواب ورکړم السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ملکه محترمه خی جوړی مننه تاسو خیاست الحمدلله ملکه خوشاله اوسه خی سواز مو اوریدا مننه څوک لکه مزه محمد عمران قرزاده من ګرال لال پوری ولا سوالینا مهرباني وک ملکه محترمه تاسو مو وی چې ماته او زنګ راشتا تر په کنا خو ما هیڅ کنا تاسو مې اوسو سره واسه راډو مې ته برابر نه ده ښه وس کبل پختنه لري مهرباني مانه عمل چې درام عمل چې تاسو مدرسې شته کو نو عمل چې دا پختنه مې د تخوله اه الحمدلله شته هو څه په نامه د عمل چې مونږ کنه د در شو غلا تستا دغه درته نشم ویلې په رادیو کې خه هبل اوریدوم کوم لرو سلام علیکم وعلیکم السلام رویانه مهرباني ورور ما پرون څنګه خلا مولای شماره مې وخت لا ډیر زری مې په کار دا وروره ښه زبا تخنیکر ته وایم ان شاء الله تاسو شماره به نوٹ کی ډیر مننه السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله مولای کی محترم اخی جوړ بخیر مننه ښاله وسی مولای کی محمد الله احمد ننګرهار نه مهرباني ورو بس مشکل مولوی صاحب دا دی تا وخت هغه الفاظ ویلي دغه مسونه کار دي که دا مانځه کې ونه ویل شي مونږ خو به خرابېږي نه ورسره کومه وخته مولوی صاحب تا یو خبرونې سر کې دي ویلي چې دغه اسکار مطلب نه دي هغه الفاظ او هغه خو د تسبیح د لمانځه په اړه دي هغه لومړني اورېدونکي د تسبیح د لمانځه طریقې پښتنه کوله د هغې په اړه معلومات غوښتل نو د تسبیح د لمانځه طریقه ما ورته بیان کړه
ژوندی اوسې مولي صاحب خو دغه مطلب فرض مانځ کې نشته نو نه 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 تسبیح لمونځ دی ښه او دا تحیۃ الوضوء مون مولي صاحب طریقه راته وښي بس دوه رکعته نفل دی ښه هغه هر وخت مولي صاحب کېږي شپه کې ورځ کې او بس چې کله اودس کوئ د اوداسنه وروسته او دوه رکعته دي مولي صاحب دوه رکعته دي بلې و مطلب دوهنه خو اضافه نه دي نه نه دوه رکعته دي بس نو ولي تورينا اولينا اوريدونك خو مستار روز ما غا نمبر منن تلا كده نو تن تبي اول باول فخنا او منتج منن خوش على وسي السلام عليكم وعليكم السلام لا غم میں زڑتے پس دردی کی نہیں ریگی ہر وقت میں پزڑ کے باندھے وری کی نہیں ریگی یو سوکھ دے ہمیشہ رات یاد کمال زی ورور دا څاخ دلمانځه د فضیلت په اړه باندې پښتنه کړي او د دې ترڅنګ ویلي باید چې څو رکاته وشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای په هر ورځ کې د ستاسو د هر بند او د هر مفصل یعنی د هر غړي په تاسو باندې صدقه لازمه ده پس هر ځلی سبحان الله ویل الحمد لله ویل ولا اله الا الله والله اکبر ویل دا صدقه ده همدارنګه امر په معروف باندې او نهی د منکر نه دا صدقه ده او په څاخت کې د دوه رکاته د لمانځه ادا کول د ټولو ځای نیسي نو که موږ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام احادیثو ته وګورو حد اقل د څاخت د لمانځه دوه رکاتونه دي او حد اکثر د څاخت د لمانځه هغه اته رکاتونه دي ځکه کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام مکه مکرمه فتح کړه امهانی وای پیغمبر علیه الصلاة والسلام زما په کور کې غسل وک او دهغه نه وروسته پیغمبر علیه الصلاة والسلام اته رکاته لمونځ ادا کړ او دا ده څاخت وخت سلام علیکم ورحمت الله سلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله من نه ته د رادیو اواز کم کا زه عبد الرحیم له پکتیا احمد ابا څخه ښه مهرباني اورې مهرباني نو زه په ستنه مې دا و ښه لا باید خلک مال منی اور سره جوړ نه فټ بیا درته وای وای هغه زه جمع کور جه خرڅ کړه تجربه زه پیما تر اخره نو سپارتو جه خرڅ رپورټ ته نه پورته خرڅ ودا څه خطر راځي کیا لکه تا ته مال در کوي چې دونه زما برایستا و و موږ سره جوړ نه شي کنه چې راته وایي تصویر زر پیما تر کړه تصویر سره پورته خرته وایي ما په کوم ځای ته دا څه خطر راځي نه خو به تر ادا د چتاسو د همدغه سړی نه دغه مال په څلويک زر رپی باندې واخلی که تاسو پویږی تاسو لپاره ګټه کوي نو تاسو کولای شئ چې په بازار کې د دینه په لوړ قیمت باندې خرڅ کړئ او که تاسو پویږی چې تاسو لپاره ګټه نه کوي نو د سره ور سره معامله مکوئ ښه ښه او سمه لاره یې همدا ده ښه زه ډېره مننه کور دی بس خوشحاله یم مننه مننه یو څوک دی همیشه راته یادېږي نه هېرېږي هر وخت مې په زړګي باندې ورې
سکون را کلکنی نور بلی و نیشم ای خدای سکون را کلکنی نور بلی و نیشم در جوان حالات میں رو پرو بدلی گی نیری گی ہر وقت میں پزڑ گی باندی واری گی نیری گی یو سوک دے ہمیشہ رات آیا دے گی نیری گی ہر وقت میں پزڑ گی باندی ظالم بلتن خوہی سرحن پزڑو دائی چانکڑی ظالم بلتن خوہی سرحن پزڑو دائی چانکڑی دیر زنا دائی جران پو اور سوزی گی نیری یورور دا اراکوزیا پا فیسبوک پانا باندی دا حاجت دا المانزه دا طریقی پختنه کرده دا حاجت المونز دوارکات ده او کلچه دا دوارکاتو دا المانزه لعدا کولونا فارغ شی نو بیادی دا دعا ولولی لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اثم لا تدع لي ذنبا الا غفرته ولا همّاً إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضاً إلا قضيتها يا أرحم الراحمين نوكلا چتاسو دوارا كاتا منزو كي أو دهغنا وروستا خبل ربتا تاسو متوجيشي دهغنا وروستا تاسو دغا دعا والولي إن شاء الله الله رب العزت بمستنزي أو مشكلات درتا حل کوي. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام علیکم خیلی جلی مننه خوشحاله و سی چوک لکمه زه درخلی که خوصولت نه چوک درخلی که در خوصولت نه مهربانی ورورا پکتنه می خودی دول ده که یو خوان و مرمان یو زای مونت کولنشی کنه خا څنګه په څنګه باندې درېږي خا کوړان دی ورسته یي مشکل نشته خا ها کیمرا باندې مننه هلو درنو ریدونکو د سټډیو ساته چې ګورم د خبرونې وخت مو ختم دی دا زمونږ د نن ورځې خبرونه چې ستاسو درنه حضور ته وړاندې شو تر بلې خبرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درنه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم پاتې ژوند مو نیکمرغه خات بریالی او کامیاب اوسی متک و نخش عذابک ان عذابک بالکفار ملحق او د دویمې پوښتنې په ځواب کې د بیت ووایم چې سورة واقعه په اوویشتمه سپاره کې ده او شپږ پنځوسم سورت دی په قرآن کې همدارنګه د اراکوزیا په فیسبوک پاڼه باندې همت بهار پښتنه رالیږلې چې د سپیلني دود کول شرعن څنګه دي ګوري دا سپیلني چې اکثر دودیږي د نظر لپاره دودیږي مخکې له دې چې د قرآن کریم دوه وروستني سورتونه نازل شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم به نورې دعاګانې کولې اما کله چې د قرآن کریم دوه وروستني سورتونه نازل شو یعنی سورة فلق او سورة ناس نورې دعاګانې پیغمبر علیه الصلاة والسلام پریښودلې او په همدغو دوو سورتونو باندې عمل شروع
اخذ بهما و ترک ما سواهما په حدیث کې راځي. نو دسترګو لپاره، دسترګو نظر لپاره، همدارنګه د جادو د دفع لپاره، د پیریانو د دفع لپاره بهترین علاج هغه د قرآن کریم دو وروستنی سورتونه دي، او سپیلنی دود کول د اسلام په مقدس دین کې هیڅ کم اصل نه لري. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم. در رادیو آواز مو بند کی وروره؟ السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. بخیر مننه. مولوی صاحب زه پښتنه لرم. مهرباني. زما پښتنه دا ده چې مولوی صاحب چې زما سورتونه یاد دي ته درسونه څه پورې په نیمایي پورې تاسې چې زه اوس په سرتیزه لمانځه کې وایم دا پوره وایم که نیمې وایم حاجي مولوی صاحب؟ ټول هم ویلی شئ، خو که تاسو د هر صورت درې آیتونه، یعنی درې آیتونه په یو رکات کې وای دا هم کفایت کوي، خو کوشش کوي چې د فرض په لمنځونو کې دویم رکات کې مو قراءت د لومړني رکات نه اوږد نه وسي. څنګه؟ کیږي، هیڅ ستونزه نشته، ویلی شئ، خو په دویم رکات کې به بیا د لومړني رکات نه تاسو قراءت کم وایئ. ښه، مننه. سمندر خان ساحل د اراکوزیا په فیسبوک پاڼه باندې پښتنه رالیږلې، کله چې موږ باندې په لمانځه کې سجدې سهوه لازمیږي، چې کله په وروستنۍ ناسته کې سجدې سهوه کوو، یو طرف ته سلام وګرځوو که دواړو طرفونو ته؟ د امام مقتدی او یوازې لمونځ کوونکي لپاره په سجدې سهوه کې د ټولو فقهاو په نزد یوې خواته سلام ګرځول او سجده کول دا بهتر دي. که امام وي، که مقتدی وي، او که څوک په انفرادي شکل ځان ته لمونځ کوي چې په هغه باندې سجدې سهوه لازم شوي وي، چې په آخر کې سجدې سهوه کوي، صرف یو طرف ته به سلام ګرځوي. همدغه مسأله علامه حسکفی در مختار کې دویم جلد کې اته او یایمه صفحه کې باب سجود سهوه کې په تفصیل سره څېړلی. هغه لیکلي: یجبو بعد سلام واحد عن یمینه فقط لأنه المعهود وبه يحصل التحلیل وهو الأصح. ګوره، أصح حسکفی هم دې ته وایي چې باید یو طرف ته سلام وګرځول شي. او همدغه مسأله هندیې لومړني جلد کې 125 صفحه کې په 12 باب کې، چې دا 12 باب په سجدې سهوه کې دی، هلته هم په تفصیل سره څېړلې ده. السلام علیکم و رحمت الله. مننه، خوشحاله اوسئ. څوک له کومه ځایه او پوښتنه مو راته ووایئ. عزیز منګل یم، د پکتیا ولایت د بټان چې د دین کیفیل خال د متفاهم شپې د متحده عربي مراتو کې تروم. مهرباني وکړئ منګل صاحب. منګل صاحب، موږ پوښتنه خو دا چې موږ په پکتیا کې دا غټه ستونزه د مولوي صاحب چې چېرته خوړی اوسي، او غټې روپۍ ویر کې وړې روپۍ ویر کوي، بیا دا چې 200 روپۍ 300 روپۍ ګاټه کوي، او دا به څوک دی؟ ګورئ، که جنس یو شی وي، مثلا ته زرپی افغانی ورکی، د زرپی افغانیو په بدل کې تکتاسته 999 روپۍ در کې، هغه یو روپۍ زیاته واخلي، دا سود دی. همدارنګه په کلدارو کې، په درهم کې، په ریالو کې، په ډالرو کې، او کداسي چې جنس بدل وي، مثلا غټي پیسې دي په 100 روپۍ باندې په ډالرو، او کته مېده اخلي چې هغه په 15 کې حسابي، په دې کې ستونزه نشته. دی مولوی صاحب، بله پوښتنه لرم. یو سړی دی، ډېر 10 زره لمونځ کوي، او بل سړی دی، او بل درته ورته وایي چې تا لمونځ ویلې نه، پیغام ته چې ته دا نه کړې لمونځ نه دی، مو دا چې کومه دا لمونځ صحیح دی. دا یو سړی دی، په 15 ملتو کې لا تا کو دا لمونځ صحیح مولوی صاحب، دا ګناه زیاته تو کنه.
دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث ده هغه فرمای زن المنز گزار دا سی دی چکله هغوی المنزو کی المنز نفارغ شی د دوی المنز په یو پلیته ټوټه کې ران غختل کیږي او د دوی په مخ باندې وشتل کیږي وجه څه ده چنه رکو رکو ده نه سجده سجده ده نه قومه نه جلسه نه قراءات او نه قیام نو یو سړی چې خپل رب ته دریږي دا خپل رب سره خبرې کوي باید په پوره اطمینان سره لمونځ ادا کړي د لمانځه سنت د لمانځه واجبات او د لمانځه فرایض باید په پوره توګه باندې ادا کړي الله دې خوشاله لره الله دې عزتمن لره احمد احمدی دا ارکوزیا پا فیسبوک پانا باندی پختن را لگلی چه آیا نفلیل منزونه دا قضاییل منزونه زای نیسی کنه یعنی که دا چان فرزیل منزونه قضا شوی وی هغه نفلیل منزونه که دا دا هماغو قضا شو المنزونه زای نیسی که ننیسی گوری دا ابو داوود نسائی او د ابن ماجی حدیث ده راوی د حدیث ابی هریره رضی الله تعالی عنه ده هغه فرمای سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه من عمله صلاته فان صلحت فقد افلح وانجح وان فسدت فقد خاب وخسر فان انتقص من فريضته شيء قال الرب عز وجل انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها من تقص من الفريضة ثم يكون سائر عمله على ذلك ابو هريره رضي الله تعالى عنه فرمایي چې پیغمبر عليه الصلاة والسلام نه واوریدل چې فرمایلی اول هغه عمل چې د قیامت په ورځ به د بنده سره حساب کیږي مونږ دی پس که مونږ صحیح او پوره را اوته نو دا انسان کامیاب او با مرادش او که مونځ خراب و نو ناکام او نامرادش او که په فرضو کې څه کمی را ووته نو الله رب العزت به وفرمایي وګورئ زما بنده سره د نفلو څه ذخیره هم شته چې په هغې سره به د فرضو کمی پوره کړی شي بیا به د باقي اعمالو حساب په دې ترتیب سره کولی شي نو که د چا نه لمنځونه قضا شوي واوسیږي بهتره دا ده چې قضا یې راوړي او که ورته معلوم نه وي چې نفلي لمنځونه کوي انشاءالله ورته ګټه منی سابیږي وحید الله جلیلزی پښتنه کړي چې دلته په کورنۍ کې څوک وفات شوی دی زنانه ډېرې بې صبرۍ کوي او ژاړي ګوري هیڅ نفس بغیر د الله رب العزت له حکم نه نمري پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کله ماشوم د مور په ګېډه کې څلور میاشتو ته ورسیږي الله ملکه ورلیږي چې په هغې کې روح واچوي او همدغه وخت کې د هغه رزق د هغه عمر او دا لیکل کیږي چې دا نیکبخته دی که بدبخته الله وایي ما کان لنفس ان تموت الا باذن الله کتابا مؤجله کل نفس ذائقه الموت دا الله فیصله ده او د الله رب العزت فیصلې ته باید موږ او تاسې منقاد اوسو ان لله و انا الیه راجعون په مړی باندې د درې ورځو نه بره غم کول یا بی صبری کول شرعا دا ناجایز عمل دی او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دینه منع کړي نعم البدل د خپل رب نه وغواړي السلام علیکم و رحمت الله السلام علیکم و رحمت الله وبرکاته و علیکم السلام و رحمت الله نه نه ښه یعنی والعصر او ویل لکل دا دواړه یعنی د همزې سورت او د عصر سورت دواړه پرله پسې دي شرعي ستونزه پکې نشته دی ګوره سورت عصر دی هغه پسې سورت همزه ده بیا سورت فیل دی قریش دی معون دی داسې وخت له تر اخره پورې مننه آواز مو صحیح نه راځي السلام علیکم ورحمت الله
علیکم السلام و رحمت الله جی مولوی صاحب څنګه ست کده مننه تاسو ښه صحت مو خده جی مولوی صاحب پروان مې اړیکه نیولې دا مثلا پښتنه مې کوله دا غنم په غنم جنس په جنس باندې په سود کې راضی او کنه راضی چې مقدار یو شی اوسې ګستون زنشته دی مثال کې یو نفر اوس فراشي وایي چې لاس منه غنم راکړه او بیا به زه تاته په وخت د غنمو کې درکړم په میزان کې یا مثال په جوزا کې یا داسې مشکل نشته نو بل پښتنه لري نه مننه لرم دا مننه خوشاله اوسې ګوري د بای سلام لپاره فقهاو ځنې شرایط ذکر کړی دي اول دا چې جنس به معلوم وي دویم دا چې نوع به معلوم وي دریم دا چې صفت به معلوم وي څلورم قدر او اندازه به معلوم وي پنځم مده او وخت به معلوم وي یو میاشت دوه میاشتې پنځم میاشتې شپږم رأس المال به معلوم وي اووم د مطلوبه شي د ورکولو ځای به معلوم وي اتم د جدایی نه مخکې پر رأس المال باندې قبضه وي او دا مسأله علامه ابن همام په فتح القدیر کې شپږم جلد کې 204مه صفحه کې او هندیه دریم جلد کې 108مه صفحه کې او علامه حسکفی در مختار کې ابن عابدین الشامی رد المختار کې پنځم جلد کې 209مه صفحه کې په تفصیل سره څېړلې ده فرهاد الله کمالزی د ارکوزیا په فیسبوک پاڼه باندې پښتنه کړې چې آیا په مسافر باندې د جمیل مونځ شته که نشته اقامت یا مقیموالی د جمعې د لمانځه د ادا له هغو شرایطو څخه دی چې د هغه په نه موجودوالي کې هم د جمعې لمونځ ادا کیدلی شي نو د دې لپاره د مسافر لپاره د جمعې لمونځ صحیح دی او د جمعې تر ادا کولو وروسته د ماسپښین لمونځ پرې لازم نه دی یعنې کې وکړي او که دا په سفر کې و شرعن په ده باندې د جمعې مونځ نشته خو باید موږ مسافر وپیژنو مسافر چاته ویل کیږي چې هغه په اندازه د 15 او 1 کیلومتره یا د دې نه زیات د سفر اراده لري که په لاره کې چیرته د جمعې مونځ کیږي شرعن په ده واجب نه دی خو کې وکه بهتره دی د ماسپښین لمونځ ته ساقط دی یا داسې ځای ته لاړه چې هلته نیت د اقامت د 15 شپو نه لري د جمعې مونځ پې نه دی واجب کې وکه بهتره دی او که نیت د اقامت د 15 شپو یې درلوده هغه بیا مسافر نشمیرل کیږي السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله مهربانی ورور چوک لکم ازه؟ مسکی مانم ده قرباغ نه مهربانی و کورور آقا ده تو احاب برا که لک پزیلات تراته چنگا؟ تو احاب صورت چه ما ده چانواز چه ما دیگه ویدیه سواب لری دا د سورتونو د فضائلو په اړه باندې تاسو قرآن څه وایي خپرونه تعقیبوئ انشاءالله هلته هر څه بیانیږي